صابر لاله وی چې په دروغو خوشحاليږي پر اختیا خپوي چې په دروغو خوشحاليږي پر اختیا خپوي او هغه یاران خو به زمانه خامخا خپوي او مینه به کم زړه ساتي څومره ناکام به کوي مینه به کم زړه ساتي څومره ناکام به کوي دا خو دنیا ده د سړی نه به دنیا خپوي دا خو دنیا ده د سړی نه به دنیا خپوي او هغه یاران خو به زمانه خامخا خپوي چې په دروغ خوشحاليږي پر اختیا خپوي او هغه یاران خو به زمانه خامخا خپوي منیر بنیره وی پسینه لاس دمه په زړه ودرېږم پسینه لاس دمه په زړه ودرېږم په میخانه کې په مانځه ودرېږم او زما په خپل خدای خفو خکندې زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم او د چا په هم لکه ژوند تېروم د چا امسا ته لکه اوبه ودرېږم او دوی که د امن په نوم مونځ کوي نو دوی که د امن په نوم مونځ کوي نو امامتۍ ته به یې زه ودرېږم وی خبره د قسمت ده تا منبر نیولی دی خبره د قسمت ده تا منبر نیولی دی او ملا صاحب ما د زنې سر نیولی دی او زما د خوشپیمۍ وجه ازغی و چې راتلم زما د خوشپیمۍ وجه ازغی و چې راتلم ما ویلې ګین یار رانه څادر نیولی دی زه پښتون یم زما روح پښتونستان دی زه پښتون یم زما روح پښتونستان دی او بې د روحه څوک ژوندون نشي کولی او زما خوښ د ازادۍ نام او نشان دی زما خوښ د ازادۍ نام او نشان دی غلامي زما اروا نه ده منلې وای بې کوره شي چې څوک په بې درکو پسې ګرځي بې کوره شي چې څوک په بې درکو پسې ګرځي او درانه خلک سپکېږي چې په سپکو پسې ګرځي او زما د قوم د کمې بدبختۍ به درته وایم زما د قوم د کمې بدبختۍ به درته وایم چې څوک را ظلمې کېږي په ټوپکو پسې ګرځي وای څوک چې په خیال کې راولم هغه مې خیال هم ګوري څوک چې په خیال کې راولم هغه مې خیال هم ګوري زه څه خبروم چې شیشه شاته دیوال هم ګوري او بلا موده وشوه خبرې زما وانغېستو بلا موده وشوه خبرې زما وانغېستو دومره موده پس خو اندوان خپل د رمسال هم ګوري شعر دی د باقر خان السلام علیکم درمان صاحب یو شعر دی زموږ د صوابي ډېر ښه شاعر دی هغه ویلی دی چې او د قسمت فیصلې بره کیږي او د قسمت فیصلې بره کیږي د پیر بابا زیارت لتلی جینۍ او د قسمت فیصلې بره کیږي د پیر بابا زیارت لتلی جینۍ ای لیونۍ غاړه دې ولې کېښوه ای لیونۍ غاړه دې ولې کېښوه ستا زه پیرزو شومه په بلې جینۍ تاسو لاله وایي چې ژوند له اعتبار پکار دی او لږ انتظار پکار دی ژوند له اعتبار پکار دی او لږ انتظار پکار دی او ځوان او هنر زده که ځوان او هنر زده که ځوانه څه کار پکار دی او گفتار که ډېر هم ښه شي ښه خو کردار پکار دی گفتار که ډېر هم ښه شي ښه خو کردار پکار دی او مور مې علمه خوښه مور مې علمه خوښه زوی مې هوښیار پکار دی او یتیم وطن څه کوي یتیم وطن څه کوي ورله مړ پلار پکار دی او ارمانه وجنه مې مه ارمانه وجنه مې مه ژوند مې پکار دی او ژوند له اعتبار پکار دی لږ انتظار پکار دی